او د خالد بن ولید رضی الله تعالی د اسلام راوړلو واقعا ډېر عجیبه ده. د اسلام ډېر سخت دشمنو په غزوه احد کې چې څومره شهیدان شي پای کې خود د لاس وکنه د شاغړي په غونډې باندې راوخته او دا ډېر غټ جنگجو هم وو. خدای وي زما په زړه کې یو ځل د دې اسلام محبت پیدا شو. هغه څنګه وي دا نبی علیه الصلاۃ والسلام چې په غزوه حدیبیه ته روانو کنه امام ملګرو ته وی چې ځای ورته سې کوي چې دوی راځي چې موږ په لاره کې حمله وکړو. دوی به دغه کې پړاو اچي موږ چې دې څنګه پړاو اچي موږ بغیر چا په ناس مو بنا صاحب حمله وکړو. موږ ناس ته هغه ځای ته وینا صاحب نبی علیه السلام لاره بدل کړه. هغه ځای ته ډورانه هغه څومره قافلې چې براتلي دغه ځای ته براتلي او نبی علیه السلام هغه لاره پرې خو د بل طرف لاړو. امام ملګرو ته چې دا سره په ډېر عجیب غونډه سره دی موږ ته دلته کې ناس ته ډاري کې لاره بدل کړه. امام ورته خیر دی بل یو ټیم را روان دی هغه ټیم کې دوی مونږ د سره هم نفریدي چې هغه ته صلات وستا ولې شي د مازیګر مونږ دوی د سر نفریدي ځکه حدیث مبارک کې راځي چې د مازیګر مونږ نه کزرا شو نو اهل عیال ټول د هلاک شو. د دوی د مازیګر مونږ نه پریدي بالکل نه پریدي نو چې دوی په مانځه ودرېږي کنه مونږ به حمله وکړو. موږ په دې کې ناستو چې د مازیګر مونږ ټیم شو نبی علیه السلام صلات الخوف وکړو. صلات الخوف طریقه دا ده نیم ملګري په ځان پسې ودرول نیم چوکیدارۍ ته ودرول. نو چې یو رکعت هغه یو څه کسان د نبی علیه السلام سره وکړو بیا هغه چوکیدارۍ ته ودرېدل هغه نور راغله په نبی علیه السلام پسې ودرېدل. په دې طریقه نبی علیه السلام مونځ وکړو او مې مونځ وکړو مې چوکیداري کوله کنه. ما دې کسانو ته وویل چې یقین په الله وکړه په دې سړي سره خو هېڅ نه کېږي سره اوس غیبي غونته کې امداد دی د خو چې کوم ځای کې مونږ ورته کېنو نو بس دا طریقه بدله کړي د سره غیبي غونته کې امداد دی. وي هغه ځای کې زما په دې زړه کې د اسلام لږ مینه پیدا شوله. بل چې کوم ځای طرف ته په غزا لاړم د جنګ لاړم کنه وي خد خپل قبيله د طرف به جنگ کو خو چې واپس پرانه په دې ځل کې به خپل مړ چې دا تاسو خپل ملګری وجني خپل قبيله وجني خپل خلک وجني تاسو کې څه په لاس راځي. خو بهر حال خاندانی غیرت او پاغي کې لګیوم چې ډېر تنگ شوم کنه ما دا اراده وکړه چې شام ته زما الته به یا يهودي شمه یا به عیسائی شم مسلمانې دي خو ځکه نشم چې د دې پیغمبر خلاف ما د زما سخت دشمن دی نو زه بزم د سره بم چې په ایمان راوړم جاهلیت غیرت وکنه. په غزوه بدر کې زره د خلاف ولاړم په غزوه احد کې زره د خلاف ولاړم په غزوه خندق کې زره د خلاف ولاړم ارزه کې ما سره جنگ کړم اوس په ایمان راوړم. ایمای چې زما شام ته یا به يهودي شم او یا به شم عیسائی شم او د خپل مذهب پرته بد ښکاري ځکه څنګه ګټو ته سجدي لګو دا موږ څه کوو کنه. دا مې اراده وکړه زما یو ورور دغه نوم ولیدو هغه مسلمانو نبی علیه السلام دی ولید ته وویل کما دی ورته چیرې دا خالد ډېر هوښیار سړی دی ډېر عقلمند سړی دی او دغه د عقل او هوښیارتوب لږې خو بل ځای کې لګي نو چې دا په اسلام کې ولګېد څومره به ښایي ته ورته اسلام دعوت ورکړه دی ورور ته وویلو کنه دا ورور مې ما پسې خط راولېږو چې ما پسې خط راولېږو ما ته وی چې اسلام ته راشه. امام چې ضرور خط ولیدو ما ته وی چې نبی علیه السلام ستا صفت کړی دی لږ اسلام ته راشه. چې دا خبره مې واورېده بیا په ځان نه پوهېدم چې نبی علیه السلام زما صفت کړی دی. نبی علیه السلام چې دا ډېر هوښیار سړی دی ما اراده وکړه چې زه مدینې منورې ته خو امام چې یوازې به څنګه ځمه نو ولاړم بل ملګری مې کتو عثمان دغه صفوان ابن امیه دا د امیه زوی امیه ابن خلف په غزوه بدر کې مردار شوی دی. صفوان پسې لاړم امام ورته وی چې صفوان امام ورته ما ته وی چې هو امام چې په زړه کې مې یو خبره ده امام ته وی چې څه امام چې څه د پیغمبر نه ډېر متاثره مې ایمان پر راوړم نو کو تا پر راوړم خبره ده چې دوه ملګری شو مدینې ته لاړ شو زمونږ د قبیلې سره دی زمونږ د خاندان سره دی په ټول دنیا به حکومت کې موږ خو به بد نه ښکارو کنه او هغه کومه خبره کوي ښې خبرې کوي. وی صفوان راته وویل کنه چې کو دا ټول دنیا په ایمان راوړي یو دشمنی پاتې شنه یو دشمن به زایم صفوان چې یو دشمن به زایما زه په ایمان راوړم. ایمان چې ټیک د سیدا ویلاله اکرمه لا دا من دوست او د ابو جهل زوی یا اکرامه ته ویل چې اکرامه یو کار وکړي چې په دې پیغمبر باندې ایمان راوړو یا اکرامه راتم دا ټکی وی کو ټول خلک په ایمان راوړي او اخیری دشمنی پاتې کیږي هغه بزایما بیا کې اکرامه رضی الله عنه ایمان راوړي په فتح مکه په ورځ باندې بیا لاله عثمان ابن طلحه ما ته چې عثمان یو خبره کوم په لکه یو خبره راوړي خو چې تا ورسره جواب راکړو عثمان ابن طلحه جو وایي خبره ده ما ورته چې دا پیغمبر نه محمد صلی الله علیه وسلم دی وړي خپل خبرې نه کوي دی وای زنا مکه وای خو خبره کوي کنه کوي دی وای ګورګانی مو وجنه خو خبره کوي کنه کوي دی وای د ګټو د لوټو سي دی مکه وای نو خبره کوي کنه کوي وای خپل ولای مفرې کوي نو خبره کوي کنه کوي. عثمان ابن طلحه راته چې ویل څه وړه خبره وکا ما ورته چې ایمان ته نه راوړو وی چې ما په بیگانه اراده کړی دا خدای ته مې نشو ویلې ما هم د بیگانه اراده کړی دا ما ورته چې مرګ مې پیدا شو ما ورته چې زو وی چې یو ځای د مکې نه اوزونه خلک را باندې شکی کېږي یو مقام ورته خو چې ال ترازه زما مالته وته هم ته ماته زرازه ال تلارم جو عثمان ابن طلحه ال موجود یا د کېو شو روان شو چې وسلونه په لار کې خو د مکې او سردار ولید عمر ابن عاص دا په کفارو کې د ټولو نو خيار سره حساب دی د جنگ څومره مشورې چې به ورکولې
ډېر هوښیار سړی او عقلمند سړی و. د جنګ دا چادرونه به ټول ده جوړول. موږ چې دی ولید موږ چې پاک ربه دا کوم ځای ګیر شو. دا خو عمر ابن عاص دی چې ده ته به اوس څه وایو، ده ته به څه وایو، دا خو زموږ مشر دی. موږ ورته وایو چې لکه موږ ته وایي چې څه کوې لکه، موږ ورته وایو چې ته څه کوې، وایي چې نه رښتیا وایي چېرته روان یې. موږ ورته څه نه وي، وایي چې راته ښکاري مدینې ته روان یې کو. موږ ورته چې رښتیا درته وایو نو مدینې ته روان یو. عمر ابن عاص راته وایي چې راځئ زه خو ملګری یم، زه هم مدینې ته ځم، راځئ چې درې واړه په ایمان راوړو، راځئ چې درې واړه په ایمان راوړو. ولاړو چې مکې ته ورسېدو یو ځای کې خو هلته بخان کېنول. ورور مې راپسې راغی چې نبي علیه السلام ستاسو د راتلو نه خبر شوی دی او ډېر خوشحالېږي. نبي علیه السلام چې خبر شو که نه چې دا درې واړه را روان دي، نو نبي علیه السلام وفرمایل مکې د خپل زړه ټوکړې مونږ ته راوویشتې، مکې د خپل زړه ټوکړې مونږ ته راوویشتې. خالد را روان دی، عمر ابن عاص را روان دی، عثمان ابن طلحه را روان دی، دا خو د مکې د زړه ټوکړې هغه مونږ له رالې. نبي علیه السلام ډېر خوشحالېږي. ورور مې راپسې راغی چې تلوار کوي، نبي علیه السلام ستاسو په انتظار کې دی. زه چې څنګه ورسېدم نبي علیه السلام لره که نه، نبي علیه السلام ته مې وفرمیل چې السلام علیک یا رسول الله، السلام علیک یا رسول الله. او بیا مې د نبي علیه السلام لاس ونیو چې اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله. دې کلمه مې وویله. نبي علیه السلام راته وفرمیلو چې خالده ما ته پته وه چې ستا د عقل به تا ایمان له راولي، ما ته مخکې نه پته وه چې ستا په شان عقلمند سړی کفر کې نه پاتې کېږي، ته به ایمان له راځې. بیا ورته مې وویل چې د الله پاکه پیغمبر ډېر ملامت یم، ستا خلاف مې ډېر جنګونه کړي دي، ستا ډېر ملګري مې شهیدان کړي دي، د الله پاکه پیغمبر ډېر ملامت یم، ما له دعا وغواړه. نبي علیه السلام فرمایل چې الاسلام یخدم ما کان قبله، اسلام مخکنۍ خبرې ټولې ختموي، مخکې چې په کفر کې څه کړي هغه ټول الله ختم کړو. بیا نبي علیه السلام فرمایل اللهم اغفر لخالد، الله خالد ته بخښنه وکړه، الله خالد ته بخښنه وکړه. او بیا بل صحابي راغی، درې واړو د نبي علیه السلام په لاس باندې سره وړو، ایمان راوړو.